شکران ولیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د مایکروسافت ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د لسمې ورځې درس دریم بخشتا خرغلاست. تیر درس کې مونږه په نیټورک ډیز او نیټورک ډیز INTL باندې خبرې کړې وي. نن غواړم تاسو سره په ورک ډی او ورک ډی INTL باندې خبرې وکم. خو مخکې د دې نه چې په دې باندې تاسو ته پریکټیکل کار شروع کوم، راځم د دې فنکشنو په سنټکس باندې تاسو سره خبرې کوم. نو د دې لپاره راځم دغه ایمیج خلاصوم. دا چې تاسو ګورئ د ورک ډیز په باره کې یا ورک ډی فنکشن په باره کې یو شارټ انفارمیشن دی. دا ورک ډی فنکشن څه لپاره استعمالیږي؟ ورک ډی فنکشن ریټرن د ډیټ آفټر اور بیفور ا ګیون نمبر آف ورکینګ ډیز. کچېری موږ سره د یو پروژې سٹارټ ډیټ معلوم وسی، شروع تاریخ معلوم وسی او کاری ورځې هم معلومی. مثلا یو پروژه د ما د 9 میاشتې په اول تاریخ 2020 باندې دا شروع کړه. دې پروژه کې مونږه لس ورځې کار وکړو. نو لس ورځې بعد کم تاریخ راځي، یعنې بل نیکسټ تاریخ کاری ورځ چې ده، بل ورک ډی یا ورکینګ ډی چې ده، هغه به په کم تاریخ باندې چې مونږه دفتر تلاړ شو یا خپل کاروبار شروع کو. صحیح ده. ورک ډی څه کار کوي؟ ریټرن د ډیټ بیفور اور آفټر ا ګیونګ نمبر آف ورکینګ ډیز. سٹارټ ډیټ معلوم دی، کاری ورځې معلومې دي. د دې کاری ورځو نه وروسته بل کاری ورځ په کوم تاریخ باندې راځي، نو دا فنکشن مونږ ته دا ښیي. او سنټکس یې داسې دی چې اول به تاسو مساوي علامه لیکئ، ورپسې به ورک ډی ولیکئ، قوس به شروع کوئ، سټارټ ډیټ به انتخاب کوئ، هغه نه وروسته به ډیز انتخاب کوئ. تاسو که هالیډی لرئ انتخاب کوئ او که نه لرئ قوس بند کوئ، انډر کلیک کوئ. نو تاسو ته به هغه بل نیکسټ ورک ډی چې کوم دی د ورکینګ ډی ډیټ به موږ ته وښیي. د دې لپاره راځم په دې خاطر باندې چې پریکټیکل تاسو لکه صحیح پوه شئ څه کار کوم. دا مې نماز کوم، راځم مایکروسافټ ایکسل ته. دغه ټایټل چې ما دلته لیکلی دا کاپي کوم او دغه ځای کې دا پیسټ کوم. زه دلته د نیټورک ډیز په ځای لیکم ورک ډی فنکشن. راځم لیکم پروجیکټ نیم. ما سره یو پروژه ده، پروژه مې اخیستې، د هغه سټارټ ډیټ چې دی ما ته معلوم دی او ورکینګ ډیز چې دی ده او بل ریزلټ دلته زه رالیکم. یو پروجیکټ دی مثلا کویک بوک ټریننګ او سټارټ ډیټ د 9مې میاشتې اول تاریخ 2020 دی ده. په دې کې تقریبا مونږه 15 ورځې کار وکړو په دې پروژه کې. نو کچېرې مونږ وغواړو چې نیکسټ ورک ډی معلوم کو، ورک ډی ډیټ معلوم کو، د بل کاري ورځې چې راځي د هغه تاریخ معلوم کو، د دې لپاره مونږ ورک ډی فنکشن څخه استفاده کوو. نو زه راځم لیکم مساوي ورک ډی قوس شروع سټارټ ډیټ انتخاب ورته کاما هغه ورکینګ ډیز یا ډیز چې دي هغه انتخاب ورته، دغه نه وروسته قوس بندوم. کلم چې قوس بند کې انټر باندې کلیک کما نتیجه موږ ته په نمبر شکل د نمبر په شکل کې تاسو بده چلو کې دا به انتخاب کې را بشي. دلته نمبر فارمټ سره دلته به تاسو شارټ ډیټ واخلئ. نو ګورئ ما ته وایي کې چیرې تاسو پروژه د 9 میاشتې اول تاریخ باندې شروع شي، 15 ورځې تاسو په هغه کې کار وکړئ، نیکسټ ورکینګ ډیز تاسو ډیټ چې دی ورکینګ ډی ډیټ چې دی هغه اتم دی. د نهمې میاشتې په اتم تاریخ ستاسو بل کاري ورځ شروع کیږي، بله کاري ورځ شروع کیږي، یعنې دې تاریخ نه وروسته. دلته راځم زه په دې تاریخ باندې کلک کوم چې تاسو ته لږ ذره صحیح واضح شي. د نهمې میاشتې سپټمبر په اول مونږ کار شروع کړو، صحیح شوه، پنځه ورځې مو کار وکړه پکې. اوله ورځ خو دا خپله شوه، دویمه، دریمه، څلورمه، صحیح شوه. دوه ورځې نور شنبې او یکشنبې خو رخصت دی که تاسو پام کړئ، صحیح ده. او دا چې رخصت دی څلور ورځې هغه شوې، یو ورځ اووم تاریخ چې دی دا هم بله ورځ شوه، پنځه ورځې شوې. نو نیکسټ ورک ډی ډیټ چې دی زمونږ هغه کم راځي، اتم راځي. نو دلته موږ ته څه وښودو؟ اتم تاریخ وښوده. دا دی په دې په همدې شکل باندې که چیرې موږ وغواړو چې دا خو داسې فنکشنو چې مثلا دی کې کمپیوټر خپله دغه ویکند دا رخصتي چې دی که نه، دا د هفتې رخصتي چې ده د شنبې او یکشنبې خپله انتخاب کړه، صحیح ده، دی کې مشخص معلوم. خو که چیرې تاسو غواړئ چې نه دا ویکندس چې دی د هفتې رخصتي چې ده دا تاسو صرف د پنجشنبې ورځ حسابوئ یا مثلا د جمعې ورځ حسابوئ، داسې حالاتو کې بیا د ورک ډی فنکشن په ځای باندې مونږ WORKDAY.INTL फंक्शन इस्तेमालो. द WORKDAY.INTL फंक्शन अगा सिंटेक्स संग दे तारीफ संग दे सद पर इस्तेमाली दे तो पर बिहार आजम दलता पर इमेज बने क्लिक होमा और द WORKDAY.INTL फंक्शन अगा इमेज खलास होमा. ता हम चिदे द WORKDAY.INTL फंक्शन هم لکه د ورک ډی فنکشن غوندې کار کوي، فقط تفاوت د دې او دغه په منځ کې دا دی چې دلته مونږ دغه ویکندس چې دی د هفتې رخصتي چې ده دا مونږ خپل په لاس انتخابو، او په دې بل کې چې و هغه کې کمپیوټر انتخابوله چې شنبې او یکشنبې حسابوله رخصتي، نو دلته به تاسو خپله انتخابوي. سنټکس د فورمول داسې دی چې مساوي به ولیکئ، ورک ډی ډاټ آی ان ټي ایل به ولیکئ، دغه نه وروسته قوس شروع سټارټ ډیټ به ولیکئ، کاما ډیز به ولیکئ، او دغه نه وروسته به ویکند انتخاب کړئ، هغه د هفتې د رخصتي ورځ به انتخاب کړئ که یو ورځي که دوه ورځي، او دغه نه وروسته به هالیډی انتخاب کړئ تاسو. نو راځم دلته مایکروسافټ اکسل ته، بیا غواړم دې باندې تاسو ته پریکټیکل کار وکړم. دې دپاره دغه یو ټیبل غوندې چې ما جوړ کړی دا رایټ کلیک کوم، کاپي کوم دغه ټیکسټ او دلته پیسټ کوم ډیټا چې ده. دا ځل د ورک ډی په ځای لیکم ورک ډی ډاټ آی ان ټي ایل فنکشن. نور طریقه د کار ټول یو شی دی، فقط مونږ څه کوو په دې فنکشن کې دغه ویکندس چې دی په خپل خوښه انتخابو. زه راځم دا ځای دا پاکوم ډیلیټ کوم، دلته لیکم مساوي ورک ډی ډاټ آی ان ټي ایل، دا مې واغستو، قوس شروع سټارټ ډیټ مې انتخاب کو، کاما ورکینګ ډیز یا ورک ډیز انتخابوم، کاما دغه نه وروسته ویکند به انتخاب کړئ چې تاسو په کوم ورځ باندې رخصتي کوئ. دلته هم د فرایډې په ورځ باندې زموږ په ملک کې رخصتي دا مو ورته انتخاب کوو، دغه نه وروسته نور رخصتي کې هالیډی هغه انتخاب کوو که نه، قوس به بند کړئ، ما قوس بند کړئ، انټر باندې مې کلیک کړ. تاسو څو ګورئ هماغه یو شی یو تاریخ چې دلته ما انتخاب کړی دلته ما انتخاب کړی. د نهمې میاشتې اول تاریخ باندې 2020 باندې پروژه شروع شوه او پنځه ورځې دې پروژې دوام وکړو. ما ته وایي د دې پروژې نیکسټ ورکینګ ډیټ چې دی هغه د نهمې میاشتې اتم تاریخ دی، مګم دلته ما ته د نهمې میاشتې اووم تاریخ وښوده. ولې؟ ځکه دې کې چې دی چې دا دې کې چې دی دغه ویکند چې دی کمپیوټر انتخاب کړی، دوه ورځې رخصتي حساب کړې ده، او په دې کې چې تا خپله رخصتي یو ورځ حساب انتخاب کړه او هغه یو ورځ کمپیوټر حساب کړه، نو په دغه خاطر باندې دلته نیکسټ ورک ډی چې دی د نهمې میاشتې اووم تاریخ انتخاب کو، او دلته چې دی نیکسټ ورک ډی چې دی د نهمې میاشتې اتم تاریخ انتخاب کو. نو دا دوستانو موږ سره د ورک ډی او ورک ډی ډاټ آی ان ټي ایل فنکشن چې څنګه تاسو کولی شئ د دې فنکشن څخه په منظم او صحیح شکل باندې استفاده وکړئ. ته بیا هم ستاسو په ذهن کې کوم سوالي یا په دې فنکشن باندې سر نه خلاص شوی، کولی شئ دوستانو د همدې ویډیو لاندې زما د یوټیوب په چینل کې د کومنټ په بخش کې خپل نظر ما سره شریک کړئ.